زستاسو په درون استقبال کې راغواړم د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر درون استقبال یې وکړئ منظور پښتین ټول موبایل آن کړئ د موبایل لایټ لائٹ ٹول آن کئی دا موبائل والا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زو ٹولو اولسونو تا پسٹیج باندنا سمونگ دیر درانا دا پی ٹی ایم مشرطابا تا او زمونگ مخامق ناس دیر عزتمند دا پی ٹی ایم عہدیداران او ورکار اور آغلی ملمانو تا ٹولو تا دا زردہ تلا سلام کوم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پدے جلسہ کے پلوش میر پختانر آغلی دی او دے وائس فار سین مسنگ پرسنز کسان ہم راغلی دی نو زبا اردو کے ہم خبر آخر کے قوم پر خودل ملغرو داشتگردی دوائی چکم زمونگ سراوشپا مونگ پختنو باسیت کام ہیچوک ندی وجلی مونگ پختانو باسیت کام دغو ظالمانو وجلیو او داشتگرد چوک وی داشتگرد چه چوک وجنے کوي آغا داشتگرد وی مونگ پر امن اخلاق مونگ پر امن اولسونا مونگ چه چارتا احتجاج کڑائی دائی تو ازکے تویا ولی او دغو ظالمانو دا پشتون وطن دا خوان دیو من دیو معاشمانو اوش کے تویا ولی اوش تا دنیا داشتگرد دغوی چه وجنے کوي اس محسن داوڑ خبر وکلا چه 15 ریپورٹ تائی 15 منلی خلق تی پلکونو پشتانه پلرو بر افغان وطن کے ووجل شول چه چوک ووجل شی آغا تا دشتگرد وائی که چوک چه وجنے کوي آغا تا دشتگرد وایا شی پشتانه دشتگرد ندی پشتانه دا دشتگردی شکار دی پشتا وطن نا یو کالونی جوڑا کرلا دا میٹ پشتونخوا اکالونی اندگے سافوارن ٹیرر دنیا وائی دوئی دشتگردی دا دشتگردی پنامہ باندے یو لوئی کاروبار وشا نن دا باجاوڑ لوئی سم بازار نشتوران شوائی دائے نن دا باڑے بازار کاروبارونا ختم دی تمامو زی تلاٹ شاورک زی جنسی تا حس ندی پاتے تاورکزو کرون رنگ دا سوات شائز تا اور ورکڑی شا دا بونیر علم غر اسام دا دوئی پا قبضہ کرا چی دا دشتگردے ٹریننگ یہ پکے جوڑ کڑائی دائی وزیرستان ٹول کندر شا دا چمن لارے بندی دی یو طرف دا قبائلی علاقے یو نیم لاکھ کورون رنگ شوی دی بل طرف تا جرنل کیانی پا آسٹریلیا کے جزیرے آخستی دی بل طرف تا دوئی پاپا جونز جوڑ کڑی دی زمونگ دا وطن پورانا ولو باندے دغو خپل زانون آباد کرل زو دا یو خبره پا اردو جبک کی ورطا کوما چه دا چا سوچ نوشی چه دوی چیرے نسل پرست تل
تل اکثریت پاتے شوائی دے اقلیت ندائی پاتے شوائی نسل کے بنیاد پر شکل کے بنیاد پر کھانے پینے کے بنیاد پر پہنے کے بنیاد پر ہم کسی کے ساتھ کوئی تعصب نہیں کرتا ہے کوئی کالا ہے سفید ہے سرخ ہے وہ اللہ نے شکل دیا ہے کوئی کس نسل کا ہے وہ اللہ نے پیدا کیا ہے کون کیا پہنتا ہے کیا نہیں پہنتا ہے کیا کھاتا ہے کیا نہیں کھاتا ہے یہ ان کی اپنی مرضی لیکن ہمارے وطن کے استحصال کر کے اپنے آپ کو آباد کرو گے تب اس کے خلاف ہم اٹھیں گے نسل نہیں استحصال کے بنیاد پر ہم اپنے وطن کی دفاع کریں گے اور اپنی وطن کی دفاع کرتے کرتے پشتون تحفظ مومنٹ کے نوجوانوں نے اپنے سر کا نذرانہ پیش کیا آج ارمان نونی جو یہاں کھڑے ہو کر تقریر کرتے تھے انہوں نے اپنے قربانی دی سردار عارف نہیں ہے ہمارے خڑ کمر کے شہداء وانا کے شہداء دیگر جتنے پشتون شہداء ہیں سب کو اس سارے مجمع کی طرف سے ان کے شہادت کو ان کے قربانیوں کو لال سلام پیش کرتے ہیں ہم سارے شہیدوں کو پشتونخوا وطن کے ملگرو دا ڈیچے پناہ باندھے چرتا دا بتے پناہ باندھے تو پشتونخوا وطن کے دا کوئٹہ نواخلہ تر سوات پرا قبضے جاری دی قبضے لگیا دی پیشور خار نوخار سوات کے دا کینٹ پناہ باندھے دوئی زانتا رہائشگاہ جوڑے کڑلے تو دوئی سیاہی مقامات کے ور ختم کڑل دیکھوا چرازے دا پشتونخوا وطن ٹول غرونہ دوئی نیولی دی تا دغه قبضے خلاف پی ٹی ایم راپور تدائی چه پشتانا خپل وطن یہ دائی خوگ وطن یہ دائی مور وطن یہ دائی ما قبضہ کھوا پا مور وطن خپل مور وطن چوک ہم چاہتا نہ پریک دی پا واللہ پا پشتونخوا وطن کے چه یو پشتون ہم جواندائی بھی تا تا من خپلا خاورا ندر پریدو نہ قبضہ پہ کھولائی شے نہ غلام جوڑا ولائی شے یوازے پشتونخوا نہ مطلب لرو بر وطن دائی زمان لرو بر پشتانا افغانان دا ہیچ کلا دا دوی سر نمانی ملگرو نن ہم کا مونگورو پچھا من سے سوش ول سو رزیاول معاشرمان نا گلون یوین تو یولے ملگرو معاشرمان یہ وجل او دوی تا ہیچ افسوس نستا ٹول پہ غلی دی داغو معاشرمانو درد داغو معاشرمانو غم دا زمان شریک غم دائی اگا معاشرمان دا خپل دوی ندی بڑکڑی استاسو دا مرگونو دا جنگ چے کمو دا گئی اس تسلسل وہ پا نارت وزیرستان کے ہر عورت ٹارگٹ کی لنکی کی ہر عورت زیوہ پشتانا مور دا ڈیرو اشکونا دا ڈیرو جڑونا خپل سر پا پٹکی و تڑی چے درد کوی دا دردونو دا سر دا درد کھولے پری زمان مندی فندی با دوی ہر عورت ٹارگٹ او سنگا کوی ولے کوئی ٹارگٹ کلنگ پا باجا وڑ کے صرف دے چوم یاشتو چھے پا درجنو مشران دوئی وہ وشل پا سواب کی وہ وشل پا پیشور کی وہ وشل دلتا پا کراچیک سے دا ٹرک مزدوران واقعی ہم مخامخ وہ وشل ملگرو دا وشنے پا فاٹا کے پا قبائلی علاقے کے دوئی پا اہدنا پس کوی چھے کلائے دا خلق بے کوہ راکڑل آئی ڈی پیسٹول جواندی سخوہ پا کیمپونو کے وہ اسدل خلق دا خدای نہ سوال کوي مونږ یې په ژوند په کیمپونو کې پلنډونه ودرول او د انسانانو سوالونه کول ذلیل شه پښتانه د دوی تقدس هغه روب دبدبا هغه دغه جنګونو ور ختم کړله ملګرو باوجود دغه چې مونږ آئی ڈی پیز دا متاثرین ژوند تیر کو اول خود ځل لفظ متاثرین دغه وجه استعمالومه چې خلق نه پوهیږي مونږ متاثرین نه یو متاثرین هغه وی چې د قدرتی آفات زلزله یا سیلاب راشي هغه متاثر وي څوک چې د انسان د جبر متاثر شي هغه ته مظلومین وایي هغه ته متاثرین نه وایي مونږ محکومه خلق یو ځکه مونږ مظلوم یو بیا چې کله دوی وویل چې مونږ خو د علاقه کلیر کړله مونږ چې واپس لاړو زمونږ کورونه کلیر وو زمونږ په کور کې تر یو چایجوش پرا یو د چای پیالې پرا سامان نه و پاتې هغه یې غلا کړی وو خښتې یې غلا کړې وې دوی ګاډر ټیرن غلا کړی وو دوی کلیر دی ته ویل او بیا چې مونږ کتل زمونږ هره لار دوی نیولې وه په هر غر باندې دوی ولاړو زه په چیلنج ورته وایم په ټوله قبایلي علاقه کې یو هیڅ ځمکه هم داسې نشته ده چې هغه د دوی د لید نه بهر وي دا چیک پوسټونه پیکټو کیلې په داسې یو پوزیشن جوړ کړي دي چې ټوله علاقه ورته داسې ښکاري
بیا په دې کې دننه د ټارګټ کیلر څنګه راځي په دې کې دننه په نارت وزیرستان باجوړ ساوت وزیرستان کې وژنې څنګه کیږي ملګرو دوی وجې دي یا خو ته ناکام یې یا ورسره میلاو یې خو ستا کرنل امام چې کوم بیانونه کړي دي ستا جرنل حمید ګل چې کوم بیانونه کړي دي ستا جرنل مشرف چې کوم بیانونه کړي دي ته د دغه موجد یې او تا ټریننګونه پیسې اچول کړي دي نن ته وایې او په دې ټارګټ کیلینګ باندې دا ریاست خاموش ولې دی هر هغه واقعه چې دوی پکې نوي ملوث هغه چې ډېره وړوکې وي هم هغې دپاره بیا پوره عدالت هم موجود وي هر شی کوي دوی خو چې کله دوی پکښې ملوث شي هلته دوی خولې بند کړي معلومیږي چې په دې وژنه کې دوی ملوث دي بلکې ښکاره ملوث دي ښکاره ملوث دي چیرې دي هغه عدالتونه هغه عدالتونه چیرې دي چې د انصاف خبرې کوي ستا د عدالت نه مونږ د 12 مای 2009 د شهدا هیڅ انصاف نه ولیدو ستا د عدالت نه مونږ د کویټې د وکیلانو هیڅ انصاف نه ولیدو ستا د عدالت نه د ای پی ایس د ماشومانو هیڅ انصاف مونږ نه ولیدو په ډماډوله کې ماشومان شهید کړل په وزیرستان په فاټا ټوله کې بمباریانې وشولې داسې په دې چمن کې په دې نورو پولو باندې چې څومره په پوله ګیټ دي په دې ټولو کې چې څومره هم د پښتنو مرګ وشو ما ته د دا عدالتونه ثابت کی چې دوی انصاف ورکړی وي هو په دا عدالت کې بیا ما عالم زیب ولیدو چې ولاړ دی میں ملزم نه یي مدعی ہوں زا ملزم نہیں ازما داولا پا دے عدالتونو کے حنیف پشتین موجود دائی خو احسان اللہ احسان نشتا دائی چوک چے امن غاڑی آغا بندی کا پا دے جیلونو کے نن مولانا اعجاز موجود دائی تحنیف سرا فہیم موجود دائی آغا دوی بندی کڑی دی خو آغا خلق چے ترہاگری کوي آغا خلق چے وژن کڑی دی آغا خلاص کرزی دی راوان ور انصدار یعنی پا دپنے دا جرم غوشو باوجود دغه چې په د ایف آی آر او جوډیشل کنسوري انکوائري کمیشن ریپورټ هم ورکړ یوه ورځ جیل یې نه کور ته د قاتلانو ملګری یې ته د دهشتګردانو ملګری یې موږ تل د امن خبره کړې ده موږ تل د سولې خبره کړې ده سوله او امن سره ستا تاریخي دشمني ده سوله او امن تا ته فایدې نه درکوي ستا جرنلان چې نن لوی لوی کاروبارونه لري ستا جرنلان چې نن جزیرې لري ستا جرنلان چې نن لوی لوی شیونه لري دا ټول زموږ په وینو باندې دوی جوړ کړي دي دا دلته چې دوی پټې راته ولګوي ډېرو فوجي افسرانو دا د ترکې پټې زموږ په وینه جوړې کړي دي زموږ د عامو پښتنو په وژنې یې جوړې کړي دي موږ د دغې ظلم خلاف موږ د دغې جبر خلاف راوتلي یو دا یو خبره په اردو کے ورطہ کوما ہم جب بچے تھے مولانا صاحب کہتے تھے آپ ابھی بھی کہتے ہیں کہ آپ جب یہ اس دنیا میں زندگی اللہ اور رسول کے اطاعت کے مطابق گزارو گے تو آخرت میں تمہیں جنت ملے گا ان جرنیلوں کو دنیا کی قوتیں کہتے ہیں کہ آپ نے اگر نوکری ہمارے اطاعت کے مطابق کر دی تو ریٹائرمنٹ کے بعد آپ کو یورپ امریکہ میں بنگلے ملیں گے جزیرے ملیں گے جو ان کو دیے جا رہے ہیں ملګرو دلته د کراچۍ هم خبره کوو خو یو ځل د ډیورنټ په پوله باندې ایخوا دخوا پښتانه آبادي یوی نسل دی یوی وجود دی چې څومره هم هلته ګیټونه دي موږ ولې په کراچۍ کې اوسېږو ولې په لاهور کې ولې په بل ښار کې چې کوم زموږ د تجارت ځایونه دي هغه دوی ړنګ کړي دي او چې څه پاتې دي هغه یې NLC ته حواله کړي دي ملګرو انټرمنټ سنټر یې جوړې وې پېښور های کورټ فیصله وکړه چې دا غلطې دي د پېښور های کورټ فیصله یې نه ومنله دوی اسلام آباد کورټ ته لاړل او هلته دا فیصله تر اوسه پورې ښخه ده نه خو د دوی د پېښور د عدالت فیصله مني نه د پېښور د عیده یا د روژې د میاشتو ګواهي مني د په پښتونخوا کښې چې څه دي هغه دوی ریجکټ کړي دي په دې سسټم کې ریجکټډ پښتانه اوسېږي چې دلته دوی سټیټلیس اوسېږي مکمل دوی داسې ښکاري لکه هېڅ ریاست چې نه وي ملګرو که تاسو ګورئ دغه کراچۍ ده چې زه کله هم زه کراچۍ نه پېژنم چې کوم ځای دی کوم ځای نه دی خو چې څنګه به کنډرات شروع شول روډ به خراب شو ګندونه به شروع شول ما ته به پته ورغله چې دا د پښتنو علاقه ده چې څنګه به هغه لرې شول ما به دا د پښتنو نه وتل په پوره کراچۍ کې
دلته د پښتنو علاقہ کے کالج نشتا دائی اسپتال نشتا دائی زو وزیر اعلیٰ سندھ توایا میں وزیر اعلیٰ سندھ کو کہتا ہوں یہی پشتون تم کو ووٹ دیتے ہیں یہ آپ کو ٹیکس دیتے ہیں ان کے علاقے میں ایک کالج تک نہیں ہے ان کے علاقے میں ایک ہسپیٹل تک نہیں ہے ان کے علاقے میں آپ کو کچھ نہیں نظر آئے گا روڈ خراب ہے ایک چیز نظر آتا ہے ان کے علاقے میں تانے ہیں جہاں ان سے بتے وصول کیے جاتے ہیں جہاں ان کے عام مزدوروں کو کوئی ریڑی چلا رہا ہے کوئی مزدوری کر رہا ہے کوئی اور چھوٹی سی دکان ہے اس کا ان پر چھاپا مارو ان کو بند کرو پھر ان سے پیسے لے لو ان کے علاوہ کچھ نہیں ہے وزیر اعلیٰ سندھ یہ رویہ تعصبانہ نظر آ رہا ہے آپ چکر لائے گئے ان علاقوں کے یہ یہاں پر مزدوری کرنے آئے ہیں ہم پرامن کراچی چاہتے ہیں ہم معاشی طور پر مضبوط کراچی چاہتے ہیں ہم کراچی میں امن اور بھائی چارہ چاہتے ہیں یہاں پر رہنے والے تمام جتنے بھی ایتھنیسٹیز ہے سندھی ہے مہاجر ہے گلگت بلتستان کے لوگ یہاں رہتے ہیں پنجاب کے لوگ رہتے ہیں بلوچستان کے لوگ رہتے ہیں ان کو امن کا پیغام اور بھائی چارے کا پیغام ہے کہ یہاں پر رہیں گے تو بھائیوں کی طرح اور ایک مثالی زندگی گزاریں گے اور ملگرو تالا درکو خلقو یا دلتا چھ لینڈ مائنز دی یا ایک قبضے کڑی دی یا زمونگ چھ سمرہ ہم بدبختے پا دے وطن راغلی دی یا دلتا چھ دوئی دا انکروچمنٹ پا نامہ باندے امپریس مارکٹ رانکو پا صدر کیڑنگا والوکڑل چرتا ہم چھ دوئی پختانہ بھی نہیں بس حالتا بربادی جوڑوی دوئی زمون پا بربادے کے خپل آبادی گوری دوئی زمون پا بربادے کے دنہ خپل جیپ ڈکھول گوری دوئی آبادی is directly proportional to the destruction of پشتونخوا دوئی دا پشتونخوا چھ سمرہ ہم تباہی کوي دومرہ دوئی زان پہ جوڑوی نو دقا عمل یا دلتا عام پا خلقو بانے چکم ظلم کی گی ریڑے والا دائی مزدور دائی دکاندار دائی لا اس چکم دلتا پا دے خاورہ باندے دا انکم ٹیکس والا راغلی دی چاگا دا پشتنو دا دکانون سامان یو سی چا دا اغزائی نراغلائی دائی دا دغزائی نراغلائی دائی ستا جرنیل دا امریکہ و یورپ ڈالر خوری آغا تا چلنوا ہے دلتا یو غریب سڑائی خپلے کپڑے خرچاوی آغا درانی ولائی بھی نو ملگرو دلتا چھے کومے دا NLC پاوالا سرا مسلی دی چھے دا پشتنوش پک ذرا کنٹینر دوئی یو اڑلے او یو نبڑے بلکہ اگو یہ غور ختم کرینو سی دا دوئی نوکری و روزگار یہ ور ختم کو دا دوئی ٹولو سرا کا کلا ہم مونگ دلتا یو دا سے جوند وارو چھ دا مسلی دنوی او ملگرو راوانور یا راوانوریزم دا پی ٹی ایم ختم کردائی دائی ہمونگ دا پاکستان عدالت توائیو چکم دا نقیب شہید گوایان دی پاغا باندے آغا تا دڑکے ورکول کیری پاغا باندے پریشر اچول کیری زا آغا گوایانو توایم پی ٹی ایم ستاسو سر ولار دائی کم زائی کہ ہم زائی یو کال ورطا کوئی لشکر بدر سرزی تاسو تبا ہیچو گگ ہم نو کی کہ تاسو تائی بلغرو دے دغو ٹولو مسلو حل پتس شکش دائی دا دغو مسلو حل پا اتفاق اتیاد کرائی زپا آخر کے دا یو جلسے اعلان ہم کہو خو یو زل پا اتفاق اتیاد خبر رکھو اے ملگرو دلتا زمان مختلف قبیلی دا زمان قوت تائی ما پا قبیلو تقسیم کیے گئی ما پا کرش تقسیم کیے گئی کچوک پا ڈیورنٹ دے خوادائی کا اے خوادائی کچوک پا یو زلہ کے دائی کپا بلا زلہ کے دائی کچوک پا فاٹا کے دائی کچوک پشتونخوا کے قبلستان کے چی یو زل پختون دائی بس دا زمان گرور دائی دا صلاحیتونو پا بنیاد بندے ودرے گئی ملگرو دلتا زمان گنش میں لیڈرشپ پا مخامخ در تناس تائی دوئی ہم قدر کوئی دوئی ہم احترام کوئی یا دلتا زمان مخامخ ہم دا پی ٹی ایم دیر تکڑا زوانان مشرطابہ کے زوانان اگر سٹیج تا ندی خلان دی ناستی اگر ناستی تو دوئی قدر عزت او احترام دغا پا دے بنیاد کوئی تو دوئی شپاورز یو کڑی بھی اور ستاسو دا پارا منڈے وہی ستاسو دا پارا کر کوي دا خپل وطن متحد ساتل ملگرو ما 13 ورځ هم ویلی وی موږ تقسیم کړي شوي یو چا انګریز بویل پلان کے قبیلہ دا سے دا پلان کے دا سے دا پلان کے خیل دا سے دا پلان کے خیل دا سے دا اگا پختانہ دا سی دی دا پختانہ دا سی دی پکر شاہ اے خواہ پختانہ دا سی دی پکر شاہ دی ایت سا سے دا سے نشتا دائی دا ٹوز دا منکو منس کے دا نفرت جوڑا ولولا جملے دی آدھا پیرانگی جملے اگا دا اس دا آئے سائے مائر فو جملے دا دا زینو نو باسی یو کام یو وطن پہ اتفاق اتحاد با اسے گو زمانگ اتفاق اتحاد زمانگ دا شجون گرنٹی دا پا مومند جنسی کے ہم
کوم اوس ترتیبات روان دي هغه دې ته خبره وړي عموما ضلع کې چې هلته یو بیا قصاص شي، هلته ډېر زیات ظلم او جبر تیر هم شوی دی، اوس هم کله د ګوټ په نامه کله د بیټ په نامه باندې هلته عملیات روان وي. ملګرو زه د تنظیم سازۍ په حواله سره خبره کوم، په دې لږ ځان پوه کوي. پی ټی ایم اوس تنظیم سازی کوي، په دې کې هر سړی ممبرشپ پکوي، د هرې پارټۍ ملګری ممبرشپ کولی شي، خو په دې کې چې ممبرشپ پکوي تا نه به یو کار اخیست شي. زه به لږ پې پوهومه چې دا څه شی وي. دا داسې وي چې زموږ په هره ضلع کې به زموږ د وکالا ټیم جوړ شي، په مرکز کې به وي، په صوبه کې به وي، د هغې به دفتر وي. هر پښتون هغه به د تحریک دپاره نه وي، هر پښتون دپاره به وي. هر پښتون ورتللی شي هلته خپل عدالت خپل کیس هر شی به تصویب کړي. دا وکالا به په هفته کې یو ځل په تاڼو او په جیلونو چکر وایي چې زموږ د پښتنو څه حال دی. دا چې یو کال وشي هم ستاسو به د کام ورسره متحد شي. دا په پی ټي ایم کې د پارټو په شان صدر جنرال سیکرټري نه وي، ډایرکټ ادارې دي. دا معاشي اداره لري، په هغه کې به د ټول کام د معیشت جاج اخذ شي چې د دوی معیشت څنګه روان دی. دا دوی نظریاتي او فکري لري، یعنی تنظیم لري، هغه نظریاتي او فکري اداره لري چې په هغه کې به ملګري وي. هر د تنظیم ملګری هغه به ټرین کېږي، پوره میاشت به د دنیا معلومات راخلي، د خپل علاقې معلومات به راخلي، د پی ټي ایم په حواله سره معلومات به راخلي. هغه به ته سټډي سرکل کوي په میاشت کې چې یو 15 کاله یو ځوان په داسې تنظیم چې پاتې شي، هغه به پوهه لري، هغه به علم لري، هغه به دلیل لري، هغه به بیا یو بل سره لانجه نه کوي، هغه به لانجې کموي. نو زموږ خلق زموږ ولسونه په دې باندې چې مضبوط تنظیم وي د دوی، دا دومره ښه چلېدلی شي. زموږ د ټولو شهیدانو انتقام زموږ مضبوط تنظیم دی. ملګرو آخر یو بله خبره درته کومه، دلته څوک وایي فلانې پارټۍ ده فلانې پارټۍ ده، چې یو ځل پښتانه دي که په کومه پارټۍ کې دي دا زموږ وروڼه دي، هېڅ د دوی سره بې اتفاقي ما جوړوئ. دا ټول په دې اوس هم دلته موجود دي، که ملا دی که قومي دی که مذهبي دی که نیشنلست دی. دا ملګرو که موږ بې اتفاقه و یو هم دوی نه پرېږدي، ټول به وژني بې عزته کوي. به ما ته یاد دي زموږ د باجوړ یو ډېر نیشنلست مشر و، ملک و، هغه یې خط ورپرې کړی و. ما یې چې تصویر ولیدو ډېر ودرېدل. ما ویل ډېر عزتمند سړی و، دوی سره دا کار ولې وشو. څو ورځې پس خبر راغی چې هلته چې کوم مفتي سلطان و هغه یې شهید که. ما ویل خدایه یا خدای مونږ خو په ژوند باندې اتفاق نه سره وکړو، خو معاف یې یو هم نه کړو. که نیشنلست به که ملا او پارچه باندې ورغی ټول سره یو شئ. ملګرو زه داسې نه وایم، خو خلکو خپل هغه خلک چې د لمانځونو ریکارډ یې نشته دی، د هغونه یې رحمت الله علیه جوړ کړل. موږ د باچا خان او خان شهید په شان باندې مسلمان خلکو ته د خپلو ملایانو کافر وویل. داسې نه ده، دا زموږ خلک دی. خپل اتلان وپېژنئ، د خپلو اتلانو قدر وکئ، د خپل تاریخ قدر وکئ، د خپلو پښتنو سره لږ ښه خویونه وکئ. آخر یو مطالبه درنه کوم ښکاري، زموږ ملګري وایي زموږ سر قربان دی. او ملګرو تاسو یو شي قرباني ورکړئ، د سر قرباني به ضرورت نشي پېښ. د غلطې رویې د منفي رویې قرباني ورکئ، هیڅ د سر د ورکولو ضرورت به هم نشي پېښ. د خپل پښتون سره ښه ژوند، هر هغه خبره، هر هغه فکر، هر هغه سوچ، هر هغه عمل چې هغه توړ راولي، هغه نفاق راولي، هغه زموږ ملګری نه دی، هغه زموږ په فایده کې نه دی. هغه ته که ډېر دلیل نه خوا دخوا کوئ هغه نه سیټ کېږي. هر هغه فکر، هر هغه سوچ، هر هغه عمل چې اتفاق را جوړوي هغه زموږ تر ټولو لوی دی. ملګرو آخر میں بن قاسم اور سٹیل ٹاؤن تانا میں پشتونوں کو تنگ کیا جا رہا ہے کہ آپ لوگ دہشت گرد ہے، دہشت گرد لوگوں کو مارتے ہیں. ہم نے کسی کو نہیں مارا ہے، ہمیں مارا گیا ہے، ہمیں برباد کر دیا گیا ہے. اس شہر کراچی میں جس کو روشنیوں کا شہر کہا جا رہا ہے، یہ پشتونوں کے لیے تاریکیوں کا شہر رہا. یہاں پر ظلم اور جبر میں پورے ٹیم پیرتے تھے. لوگ ایسے بھی ہیں، ظالم ایسے بھی ہیں کہ پشتونوں کو مار مار کر تک گئے، مگر
ابھی تک وہ یہ کام کر رہے ہیں. ایک تک جاتا ہے تو دوسرا آ جاتا ہے. ہم یہاں پر اور ہر جگہ پر امن چاہتے ہیں اور امن چاہنے والوں کے ساتھ ہے. ملگرو پلرو بر افغان وطن کے سولہ و خشبند داز منگو استاسو مقصد دائے ترچو چپا افغانستان کے امن نوی راغلائی زانو نا پوئی کے ترہو پا پشتونخوا کے امن نشی رات لائی زکا چپا افغانستان کے بدمنے جنگ دا پارا پشتونخوا دوی مورچہ استعمالوی نو پلرو بر وطن کے با امن غواڑو سولہ بغواڑو ٹولو پشتنو تا چرتا ہم اسیگی خوشحال ژوند ورته غواړو. هغه پښتانه چې د دنیا د ګټ ګټ نه پی ټی ایم سپورټ کوي د دغه جلسهګاه لخوا دوی ته هم سلام. هغه که په عربو کې پراته دي که په یورپ که په روس که په چاینا یا په بل ځای کې پراته دي چې څومره هم دي دوی ته ټولو ته سلام. او ملګرو په آخر کې به د یو جلسې اعلان کوي ټول به ښه کمپین ورته کوو. 28 دسمبر ته به په خیبر ایجنسی کې ضلع خیبر کې د پښتون ژغورنې غورځنګ جلسه وي. تاسو ټول ګډون وکړئ. او ملګرو یو په آخر کې یو بیا هم ریاست کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ایک تو چمن میں کلم کلا چھوٹے بچوں کو پھولوں کو سیکیورٹی اداروں نے مار دیا اور دوسری طرف اویس عبدال کو آج تک اریسٹ کیا ہوا ہے. جلد از جلد اویس عبدال کو رہا کیا جائے ورنہ مولا بارام در نہ دے گا وہاں اگر رہا نہیں کیا. اور انیف پشتین کی رہائی جلد از جلد ممکن بنایا جائے ورنہ اس طرح مذاکرات پھر نہیں ہو سکتے ہیں کہ ایک طرف حنیف پشتین جیل میں ہو دوسری طرف مذاکرات ہو. اس طرح مذاکرات کے لیے پھر شاید ہم جلد رہا کیا جائے. مولانا اعجاز کو جلد از جلد رہا کیا جائے. اور څومره هم خلق دی څومره هم اولسونه دي د زړه د تله تاسو ته سلام. د پی ټی ایم کراچۍ زنده باد ټول پی ټی ایم زنده باد پښتانه افغانان زنده باد. خدای مو خوشحال لره خدای مو آباد لره. تاثر یوځای کېږو په نیکسټ ویډیو کې نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله بیا یوځای کېږو سره. پی ټی ایم اپډیټ زموږ افیشیل پیج دی دا تاسو کتو پی ټی ایم اپډیټس پیج سره لایک کړئ ویډیو شیر کړئ زموږ حالات هم ټیک کړئ. ډېره مننه. الله